عدل ته چې هغه زمنګ نه ده خپل هم سپورت د داخلي په چې شې شوی دا موټر تا کړ کې موټر تا کړ کې شوی مور می فلار می یو کور می پندې دي چې دا نه ټیلر والی وره ټو ټیکسی وره سره ما ته خپل ډرایور وې او اوس ته چا سره اوسېږي اوس می هم سره وې اوسې هم سره اوسېږي ا چیرته دا هم هم د چې کوم ځکه اوسېږي دا کې دامن دامن کې سودا ما سر تو پخوانا پاتے وقت زمین سٹورج کے بعد بری فامل دو پارا نیا ویت زان سر واخل سی دے ز د رور ته پیسې ور کوم دا وتا تر خپل ځای پر ورسه ور وخایګ ورورک ورور دا